جی د ژغ قدر منه دا ټیمی نه چې څړتا خلک نوستای جرګه نوستدو نن د مزای چې کی مشرون وی لیمون وی تاجر برادری وا مختلف خلک چې کی ترانسپورت یونین دا غونډ غلی وی لکه ته څنګه توسته پاته دو چې د 19 تاریخ نه د انګورا ډیګټ چې کیم دی هغه د کاروبار د پوره بندای د نن ریزه پر بندای نو دی یای چې مشتا مسلې دی دولتلته وی باکس سیستم رودری می پدا والا د نن جرګه وکړه د کومر سره مطابق شو علما چې کی می اغاده د سره په دغه احتجاج کې متفق شول نو میژ د مولانا میر اعظم خان پښتنه وکړه د ژغ نوستاو ول کې میږي دا د غوند د کوم فائدہ هدو پکې او چې دا نو شي د اتفاق ته د کې نقصان دی دا یو اسلامي خبره هدو د پښتو له خبره هدو چې د کوم جایز حقوق دی د هر چا نه ته غوړې مطالبه کې دغه د پوره ته متفقېږي اتحادو کې میژ دغه خلک سره په هر محاذ کې میژ د دې سره ویلوړ هه کې نوست هه کې ژغدو چې چا وي څوک ځواب میژ انشاءالله بیایي نو په دا کې میژ متفقې چې میژ سره دا په دا پوس کې شتم په لیار کې حکومت د قانوني نه کو ظلم دا نه کو چې کیم د کې شتم کیم حقوق دي مراعات یا دا غونډه میژ تر پیره کو تی کشتن میژ مخالف نه یي میژ یې غوښتی کشتن میژ دی غوړ یې ها خو داس نه چې یو طرف ته د کشتم ځای وي بل طرف ته الاواړه ګوندې نیولی وي یو طرف ته کشتم نه وي بل طرف ته شکاونه وي داس میژ نه یي پکې دغه دپاره میژ د دغې خلک سره د دغې کمیټۍ بولې سره د دیکاندورونو سره د پامپې د کشتم د د مولانا میر اعظم خان خبره تو سوار ودلې په دغه رنګ میژ د ملک سید الله خان او د ملک شریار نه پښتنه وکړه غیژ نه جاغ نیوستاو بالکل د کسٹم د پوس کې کوم تکلیف دی خو دا خلک ته دی یا دا کاروباري خلک ته دی او دا خو د عوام ډېر تکلیف دی عوام ته نو زه په ذاته خود په دا کې د دې سره ملګرتیا کوي دا کې میر کا مسار دی کا کسار دی کا عالم دی دا خبره میر ټو کوم د زون بولی دا میر د زون بولی دا نقصان دی میر د کوم د ټول علاقې دی په دا کې میر مسار کسار ټو په دا اتفاق کې یي چې سپر د میر د مطالبه دوی ته رسیدلی نه یغه پر ټول کوم کسار مسر میر په دا اتفاق کې وي مسر ورته مخته وي دا خبره تو سوار ودلې نو د دې څه مطالبه باتی اردریم یاغه مطالبات وروه یاغه مطالبات سدی مش په پرین لیکل دو اقرار نامه دو په 26 تاریخ باندې په 26 تاریخ مش دا اتفاق کړه د چي مش ټول احمد زئی وزیر کوم چې پاکه ټوټل د کسٹم ایجنټون د ترانسپورت یونین د ټریډ یونین ټول د کندورون د ګودام ول اډی ول او د منډی ول متفقه تور پر دا فیصله کړی دو چې څپره د مش جایز مطالبه چې هغه دالون د مولی کلی دی اپ پیرا نشي یغه پر د نوای نظام په کسٹم کې چې آتا وی باقیایي د یو خلاف د میش احتجاج جاری وي او د انګورا ډې کسٹم سټیشنو بند وي مطالبه د میش دادی چې د ټانک د ګردوینه وروخلا انګورا ډې پر اچ کیم روډ دای دا میشتا وسی شي چې د مو ټریلر په چې د مو غټ ګاډای په دریمي کڅنګ چې په تورخم په خرلا چای چی په دوم نمبر دادو چې مو ته د مواصلاتي نظام او تر انګورا ډې پر بحال کو کنه چې ولا ته د مو انټرنیټ وی 3G 4G وی چې زه په ویباګ باندې چارو کړای شم په درم نمبر دادو چې انګورا ډا ته پورا د میشتا بجلی سہولیات روشي په څلورم نمبر دادو چې ساوت وزیرستان چې کې مګټوې دو د روډ د انګورا ډا دادا ترانزټ شي چې کله ویباګ لګي دادا ترانزټ شي میشتا په پنځم نمبر دا مطالبه دو چې انګورا ډاکې د میشتا دی نېشنل بینک یو برانچ جوړ شي چې میژو ولاته پیسې جمع کوي چې د مو ګډای داری نه چې مو په اکاونټ کې پیسې نه وي دا اقرارنامه چې کومه میژ لیکلې دو د دغه چې څوک خلاف ورزي وکي په دا پوسا کاروباري کیمه طبقه کې کنه په اخ کاس بندو 500 لکه جرمناوي او د یو ګاډای یا مول چې څه نقصان ورورسي د یو د کاس په خپل ذمہ وروي پانا بادو میش دا کاس احمد زئی وزیر کوم مختا پیشکوی چې یو کی ما جرمنا دو کوم په ایشاوی ا جرمنو بدل باندې شي دا کاغذ شي دغه وی د تاجر برادری د ترانسپورت یونین چې کیم دی نور چې کیم کاروباري خلک ته او کلیرینګ ایجنټس دي مختلف چې دغه بارډر سره تړلې کاروبار دی دغه وی د یغه مطالبه چې تو سوار ودلې کیمرامن جاوید دوتانی سره اے کے وزیر ژغ نیوز وانه